سلام ټولو محترمو دوستانو ته سلامونه وړاندې کوم. خدای دې وکړي چې ټول راته ښه او جوړ وي. د ټولو دوستانو څخه هیله کوو چې زموږ کوم چینل چې دا هغه درسره سبسکرایب کړئ. یو ځل یې د حضرت علي کرم الله وجهه وفرمیل 4 قسمه خلک جنت ته نشي داخلېدی. چا ورڅخه پوښتنه وکړه چې ای علي کوم 4 قسمه خلک جنت ته نشي داخلېدی؟ حضرت علی کرم الله وجهه ورته وفرمیل لاندې 4 قسمه خلک جنت ته نشي داخلېدی. اول سودخور، یعنی هر هغه څوک چې سود خوري هغه جنت ته نشي داخلېدی. دوهم د مور او پلار نافرمانه، یعنی هر هغه څوک چې د مور او پلار ځوروي یا هم د هغې نه نافرماني کوي. دریم چې دا د یتیم د مال خوړلو والا او په کمزور باندې د ظلم کولو والا. او څلورم چې دا هر هغه خلک چې انسان زړه درد کوي، انسان ته زړه ماتوي، انسانانو ته یا مسلمانانو ته درد رسوي. دا 4 هغه قسم خلک دي چې هیڅ کله دوی جنت ته خوڅه کوي چې د جنت خوشبو هم په دوی باندې نشي لګېدی. محترمو دا هغه 4 قسمه خلک دي چې جنت ته هیڅ کله هم نشي داخلېدی. خدای زموږ او تاسو ترې وساتي، الله مو دې جنت نصیب کړي. په اخر کې بیا هم د ټولو دوستانو څخه هیله کوو چې زموږ کوم چینل چې دا هغه در سره سبسکرایب کړئ. تر بیا پورې د خدای په امان.